سلطان تازی کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا کپتان تھا سوال کپتان تھا سوال گرمی آؤ جی راشد خان بس میں شروع کی دو والے گزرانے چھے دے گھٹاس گھٹل لیا دے بیٹنگ فیصلہ کر لیا یہ بدکل بادشاہ چھے دے گا فیلڈنگ دے سوکو زبیر کو میں ہو جی ارے بابا سے تو پوچھے گی یاسر بیٹھنے میں
څه په اندازه سړی شي دی دا بال دوه باله وشله که نه تا وکتله اوچت شو بال که واوره صرف یو رنگ دی یوم نشتی میڈم ڈائیورٹ کرے دے تریز کیا نواز راز دی کرے تا سر لا تا کسان دی سڑیا رائت خان راغه موس ویلکم رائت خان پہلا اور شو سکور ویڈیو ہے ہمارا اوس ہمارا اوس ہمارا اوس ہمارا اوس ہمارا اوس بوٹر دیکھا مسئلہ ایک گیئر بدلو لگ پلیئر ہے دیکھ لیجئے چیک بابا اعظم کا ایک اچھا سکور مطلب ٹارگیٹنگ ہے بابا اعظم آخری بول والا بیٹ کر رہا ہے کہ ابو نوٹل خلاص جی بیا سوکھ چھا نہیں گٹا ورتے ٹیم سکی دی یار سڑی خپل یو رائی جنا زما پندازے مطابق پہلا رن شو وائی 20 بارا میزوان خلا گزارے کی یو نگد نشی کو تا زوا جاشی میزوان بابا اعظم الا دیز 150 ٹارگیٹ 140 دنیا کے بابر اعظم نے ایک نمبر بٹلر 10 دنیا
انگلینڈ کے آنے والے لونگ سننا والے بٹلر نہ والے ملتان میں خراب خراب ہو ٹیمڈے وڑا بلا رہی موجود ہے اخری اخری بندے کے بس سیرم اولاد اولاد نو کو پیچھے رہا بلا گاڑی وڑے اولاد نو کو دل چا کوئی دل چا کو کو دل چا رہا بھائی بولے شی بول رہا پنجور کے وسط تر سی سکور کول بابر اعظم رضوان بابر اعظم رضوان مجرا لگا گئی تے چکا لگا گئی تے لگا رضوان او یو بگے صحیح مطلب پی سیل کے ٹورنامنٹ جس پر تے سارے تو کو سکتا کامن اکمل بابر اعظم دے کامن اکمل بابر اعظم ایک منی دے سے اچھا خبر کو مچے دے بال سکور مطلب کنا سکور سر بالو بھی ثابت لے کر بابر اعظم پتہ لگے دلوا بالو بگی نہیں ثابت بابر اعظم سونا کتے بدپور فرسٹ ٹیم دینا دار سیکنڈ ٹیم تکڑا دے ہاں فرسٹ ٹیم دا فرسٹ سیکنڈ ٹیم کو بولن کو صحیح بیٹ منا نے 260 رن دے دے اگر نے دے غدرین دے سیکنڈ ٹائیگر دے ٹائیگر گری ٹیم نے دی ٹائیگر ایسا نہیں ہو گیا قسم ختم جاری دا باقی کی دی چیز تھی چار ڈاکٹر افتخار گری سلام پر ٹیم تکڑا ہو کنا ٹیم نے دا غدرین ختم نے زمانہ گرا سب کی مگشتی کی نشتی مگشتی کنا میں جنان جی دو مرا دانی دی اڑول دی دانی دانی اڑول دی سلام علی پرشین نزی ما تو پتہ نہیں سلام علی پرشین پی جن دغه او سنی می دے دا صدیق کتا ملاو شو بل کا دے زین پی ولا نیم ما تو می تسار راشن جو پی ملن نون ولا
دا چورانو مشر دی ها چورانو مشر تی بڑا گرام چورا چاته وی نی بتا غلط کر دا چور وګه مست چور سره چې صاحب ته سره ګربې پوسم دی وی نی سې وی سې چې تاسو خبرې کوي سره او تاسو وني خبرې پوس ته حکومت نو سیمه ونی دا نه باقي نه نسې نه دی شي لا یو بند نه لا یو سری دی دا خبره دا وني سې دا که ته تاسو سره وی ګی نو بیا شرم مره کوي بیا بابا دبر دبر موزه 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 بس بس مزه دا بس دې پیډي و سر بس نو امریکا پر ٹرمپ نش کور نه راغور تر هغه تر امریکا ٹرمپ دا پور شیشته دا ستمک شی ولا دا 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 خر تما سابې ته تاګه جن تل بس خبر دې یغه مطلب څه دی اوس پوج راځي ما څنګه راځي ما راځي خو نیوټرل پاتې شه خو وخت نه نیوټرل نه دی نیوټرل ولا نیوټرل چې بارې کې لمه دی پوج خپل یو سټېټس دی خپل یو راغلی دی چې ټول یو چا سټېټس دی هغه دا سټېټس دی کنه چې چا کومه دغه غوښتنه راغله چې دا ټچ کې مته کا سټېټس دی ملک چلی دی نه ټول نظام هغه سره ورته دغه سټېټس کوی دا دغه دی کې څنګه چې تر اوسه نه خان دا ټول په پوج کړه خو چې نو یو اوس بس ټول نه ځات سره پوج نه جوړ کړی ته خبرې یو پوج مکو پوج یولس پارٹیانی دنیا ٹول کافر ملکنا دا کوم اداري عدالت خلاف یو کس سره ابي هم ډټ کې کړه بیا هم ډټ کې کړه هي اب عمران یو ملا د خپل وخت نه خاطر اصل دغه سیاست مند دي وخت نه خاطر به ایمان دغه سیاست مند دي سیدا بل شرم خو دوی دي کې پکار دي دنیا کې پیر او وزیر اعظم بیا غوي دی لی ونی درا تیر ارزان خرڅو کیس کې دا لګول شي د تیر ول ارزان کړی دی دغه څه کاټ چې خبره کې دا غوړې په تیر ول ارزان خرڅو تاسو مونږ پته نشته کوم نه کوم تر دا خبره دې کې نه دا ټاکور ته بوتل خبره پته نشته چې تیر وګه سره تیر شي شي تیر وګه تیر سره ونګي ته دا وای تیر ګران شارټ ګران شي دلته نه راغون دي سوال دې نه مخو جیار پالټای دا ته چې یار پالټای دا قاف چا سره قاف په جوړو کې چا سره قاف عمران خان سره ها دا دغه چا سره امکیم چا سره وس چا سره یاره خپل جواب مال لګو ته خو ته تاسو ته ته ما ته وای یار اتحاد نه بغیر حکومت جوړیږي مولانا شته 275 پاکستان یو میټر ما اته مې تمه باندې لاله خبر اورا دي اته مې دمت سو مطلب دا ټول نو شي یو شي بس خلې شکه دې صافیه یا تاسو ما خبر ته وکړې مو غوړه ما کې غسرم دې دې ما کې غسرم دا ګوري دې نیک نو نو کوله باندې دا ته نو کوله دې علیم خان چا سره و علیم خان اته مې دمت چا سره و یار ته زما دې دین چا سره په دې خبره منته زما غزان پیه کې ته بیا لې ما دا وګړه ته خبره منته دې خبره منته دا مصیبت دې دا لیم خان سره جنگ ته نشي دا ټول لیم خان څنګه غوا ور لګونې کله به دا جاس کیراو شل ته پوسکا پټکی مو ته سوي مسلمان دین کا وکټ ګرا دیا او اوس چې هغه سره راځي دا اجنه راړل لګنه دا بیا لاړ شي ګورا ته اوس ما دا وای دا اوس پر کړل پنجاب بي بي حکومت الیکشن دی پتہ نہیں
راوند وکټ بالولې سړیا بات چي لګ وای رنس وای اوس نن زما یو نوی سیستم راوته دې کم دغه جره ونډی دلته ور لګي هغه کله 10 روپے دې اے اے کله درخت وګورې دې درخت ته وګول مړه موسم
نواز شریف شاہ نے وقت کر لو چاہتا پی سی پٹی پر لیو کسی وقت کر لے وہی منا امریکہ سپر تے اگر انہوں نے سپر اللہ دے رمائی شاہ دکھا دکھا دلیو ویڈا زمارٹون لگا دا غلطی شما ایبسلوٹلی ناٹ بھی رمائی شاہ دا غل پڑھ لی شرما ایک آدھا تر مالا کونی سپوک لے دوبارہ تاڑی رکھا دکھا کوشی امریکی خبر اس نواز شریف پن مور التن بل ٹکئی پاکستان تو غل نشی رات لے مور گنا شریف دے گرا لا شریف دے گرا بل ٹکئی بل ٹکئی کے فلوی رالی کی دی یاری تے پاکستان تے نشی رات لے اچھا وا شریف دے بار بار کی ناس تے ضرورت تے جی دے کان تر جا دے بلا سو غلط مے سی کپ دے گمر گاؤں گپ دے دے بنا دا مت کی یو کس پیوندی نواز شریف زمانے گھر کی بدلوں میں دمران خان زامن گورنمنٹ ہائی اسکول بٹاگرام کی ادا کم جی مرغار دے اغه ماما گان سوتی دے دمران خان زامن اچھا یودان مور سوتا یودا یودا اغه مرک تی کنا مرک یو پات کی گنا او دے اغه مرک تی یود دی گن خبر ہتا کوشی و یو ہا خبر الگ الگ کمیٹی خرائد رائد خان میرا سکور سوری
اور ٹیم دے شپغم شپغم اور شروع دے 29 رن دی او دو کھلاڑیان آؤٹ شو دے زبان دی سلطان نئے بیٹسمین راغے جناب میاں نواز او دنڑی را توقع دا چی دے افغانستان والے چوی چی سپگی جی سرورگی جی افغانستان والو دکھڑے ہو سرکڑے ہو دیتے لے چی دے سو سپگی جی سرورگی جی ہوا ہی کنا دا میچ با دیر گرم شی ہلو پگم اور شروع ہوئے انہیں تیسرا دے دو بانڈی گزارا کہیے جبران خبر بر رہا ایک بار کرسو تو اسماعیل دے بالر او بیٹسمین دے نیاواز بیٹسمین دے بالر دی بڑی دی پلٹا سیدھا بیٹ سے میرا کی طرف رن ہونے کا خطرہ پہنچ چکے ہیں سلیمان شاہین نے کاری کا سی سیدھا گیند میں نے کراس دا لائن سے بیٹنگ کی نتیجہ بہت آئی بیٹھتا
سکور شو شو اینجه ماما شپگا رو شوی شپگا ماور اخیری گنده سکور ده تین تی سواور شو دری وارس خان راغی کپتان د کوزبان د سلطان یوشته یو یو پاتری لا يوجد أنا خبر اللي من الحندس خبر ای اونی زده طول دره مرد زده دینی زده دینی زده جبران بخنوا شین سلمان شاهین فیصل او بل پکې بټی بټی بګو نه لا دې کنه بل یو څنګه دا چاوټ کو مې نو چې پرې دوه وخت ځاونه فل داس منې موږ ځاونه بخنوا زه باور نوم څه دی محسن چونتیس
یارا دو سکور 35 اتم اوور جاری دی وخت 3 اوټ دی باور دی محسن بیٹسمین چې دی وارس مارکا کم چې گزبار نه سلطان کپتان دی فول ٹاس مس چار رنز سکور 38 لیگل ڈیلیوری لیگل سکور 39 بتکل بادشاہ سینئر بتکل ٹائیگرز پینزی دی مان سادا پینزی دی کنے سو اخر ٹول لایا ودا گدی یو ودا گدی پڑی گلی پڑی گیا چھوڑ لی آؤٹ ایل بی آؤٹ کنے بتکل یو دے کے چانس نہیں دا سلورم وکٹ آؤٹ شو 45 رن مان دے او 8 اور مکمل شلی سمه غلط کار کی شو بیا راځي چې په ټول هغه باغ کې نه کیدا و بابا سوالار دي څه شي کړلې دې ګاندولې بیا ګوره ری پټه ګوره یو بل ستې نه غور شو یو بال لے دے اتم اور لاس بال لے چار آؤٹ تھی اور سکور چھے دے 40 سکور 41 41 انزلاما سکور 41 41
سوت کی دا لا رو انت دا سایه برای سی دی دیگه نمیشت دیگه نه دا بس دی فیصل پاؤڈر سکور 43 فیصل ہاں نو خیر شما اورا لگیا دیو اگر دا نمبر مانو مرک شوی دیا White. Score 46. نام اور جاری دے اسکور 46 چار آؤٹ دی وقت یہ زبان سلطان باؤلر دے فیصل ترنجو چلتی اے راغ ازا پرے درازے لگا دید کم سلام رائے دید دید کم سلام شیل بول اولا او پا پا نو سکور 49 49 رنز دی وکھے کوزبان سلطان صدوق کرن اور شوی دی نہ ہم اور جاری دی باوزر دے فیصل بیٹسمین دی وارث خان ملکال او ففٹی مکمل 50 رنز مکمل شدی وقت کے نہ اور مکمل شدی 50 رنز چار آؤٹ 50 دی ہاں 50 بیٹا لو اس کا یہ لکھ صبر ہو گیا اس میں 44 46 سوری 48 رنز دی وقت نیو مین محسن بل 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 بل
تو نہ مڑا پلا رہوں تمہارے پلا سے دوں میں تو سن کر جدا غریب غریب سڑی بیٹھا اس خبر ہے ارے بوز تو مشرا ففٹی مکمل دا لسم اوور دے پچاس رن مکمل شلا او چار آؤٹ دی وقت کو زبان سلطان واچ سکور ایک ون زیرا مادا چا وی سر مشتی فرسٹ ٹائم ہاں سنگا سر سر سدل سدل تنی سبی وایت سر مشتی زم میشوی چا دی چا وی دغه خان محمد دی بل چا دغه چا مشتی نو چا وی تا نرو سو ٹماٹر میٹی چا دی زرا مال دا سوگی سوگی ار سوگی نس پتہ لگی ریحانا وایٹ معلومه تو کیسا ری صاف ہو گئے سر نہ کون سے ہاں سر وہ کدھر گئے نا پہلا تے تو اجی سے بیٹھا ہے نا ساس والا دائیں میں سوگے وہ کچھ ہاں وہ سر 60 نو کج بھی 60 نو ہاں 60 نو بدلا بیٹا بالا سو 60 نو خدا وقت نہیں وہ جان دے گا سر زم بڑے چا کر کے نہیں چھوڑ سر میرے سر نہیں چھوڑ پورے جنگ جو ہوتا ہے بارود نو ختم سے پیسے اور اس جیسے کی بولے ہاں ہاں سب ترنس کر ہاں دس اوور مکمل سے 55 رنز دی وقت 55 ابو سے لگا کیپٹن ابو سے ماش لار سے تم نے بنا نہیں یہ رہا اے دا بوتل والے اوپر والے کسوے تو
هاه قبل شيء نعم هاه على غير وان من الشيء نعم وقفة براي باني جبران يا بريدي بندي 50 كوز ده سوري يا بندي ميخانيشتي ديدر خسري ديو بولا بتا دي بول ديدر غلط كار ما ما صار عندي هذا لسما ورد سكور 55 4 اوت تي سپنر راغی وارس مرکال چې دیغه بیٹنگ ته دی تی پاتو سم یو کنه مزه مزه چې کله یو منٹ بٹھی باوزر نوم سے دی الیاس سجاد چار رنز سکور 59-59 سکور 59 لسما اوور دی باوزر دی سجاد بیٹسمین دی وارس پیپر دی جا انرجی نرو
चाकी बोल रही स्कोर 66 10 اور مکمل لے 67 رن دی اور 4 اور 100 نور پر جو بدلل دبون تا دے چکی نا جاوید بیا رہے جاوید جبران جی بھر دکا سن نہ فستو بس بھر لینو بس بعد جائیں سارے سکور 71 سوک دیں 10 سوک دیں ما خبري ما تشبطه ما خبري ما تشبطه ما ريسه انا قطعت فك باتي يا خبري
شنو اغلی بوټی به تر اړې پکې دا نمبر نه ملایږي خیر هم څه غوسه کې د غرمه کم شي به نو دا به پریږي می خې نو کوه می خدا یو وخت تا کې دلب سو ګرب نیم سړی نیم سړی بوډا سړی د شاته دی ریمان دې نه پیژنم سړی ا سګری خون دی په وره نه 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 دا څه وښه بارو دا بالا واسي ارتا دغه خپل دا و دبلار واسي ورسه هم دغه ته ورته واسي دا پیغام ورسه ورشه با اگر اعظم اوره اندم کته به ځل د سلی کوم تر اعظم بابا بابا جا टूर्नामेंट क्या था सेट टेनिस टूर्नामेंट टाउनशिप के था क्या ताज तुम्हारी तरह से ताज टाउनशिप के लिए मानसरा से टाउनशिप बोल रहा हूं इससे का जूनियर दिखा ना सीनियर बोल ना इधर टाउनशिप के इधर ना दे इधर ना देगा ना हां लेकिन नहीं टूर्नामेंट दे वो जूनियर है वो सीनियर के ग्राउंड पर नहीं है दर भी कम है साहब पकड़ के ही रहे हां दर भी कम है दादा दे दे अच्छा दे ओके यार क्या अच्छा तो सो जने में बता तो कैसे जाने सयार दे ब्रह्मा جعفر میرے ماما دی وارو وہ ہونا دے تو تھا جعفر جنگ جی گلی ونی غز بھی 73 غزر مت کتے چھکے دل لو چنا اللہ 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 اپوزیشن ہے وہ کام اللہ دے تو سٹوڈیو دے پتہ کی پورے ابو مچے گتا بدلتے بار پمکڑی دولسم اوور دے سکور سو دے 73 رنز دی دولسم اوور دے باودر دے عنایت وائٹ اور جتا کم بال بال گزارا مصطفی لاونی غاور دو چھ بیٹھ کڑو ہدی گتلیو اگر تا لگتا مے ای سره ما یک سالی چرتا سی وو سالی دغه کارو کار دی ما پیش پک چکی نه وی کنفرم دی تو لغه دی مرزی واغ از دی یو کنه ما ته وی کنه زرا کچ چکی سو ما سو ما غلا شکر ته ها بارو د خو دې درو بارو ما پلا لاړو دی بو سکار ختم نه وغا غا دای نه تا ونی زړیا یو آسان کیچ دے بٹی مس کا سکور 74 بنتی یو آسان کیچ چھوڑا ترن چھ لگا نا موبائل
موسى داس داوم علي سکور 75 دولسم اوور جاری عنایت دی باور بیٹسمین بیٹسمین نوم سے دغه انجی عثمان عثمان سکور 76 کوز باندې راغ مات کړو سکور 78 شاباش شاباش چی دے شاٹ شاٹ چیرنز زبردست شاٹ وارس ملکال نے بیٹا چیرنز 84 83 کی 84 سکور 83 مکمل بارہ اوور 84 رنز 4 آؤٹ دے وقت کے گزبانڈا سلطان بکریز باندھے موجود چھ دے کیپٹن وارس ملکال اور عثمان وارس کور تو گنا سو کر لی 30 پوری بکڑی 99 منتے دے بارود میں مطابق وارس دے 99 منتے ولاڑ لی تا سو بھی نہیں ہاں تو جورا جس کو دے تو نہیں ہاں ما ورش خدا بعد اندر کما بٹھیے او ماس خان مطابق نگان میں منتے وارس خان ولاڑ دے سکور 74 84 نہ امیش صحیح دے جا خپل پیج نہ ڈزوم شابا شابا چی دے چی دے ہوتا گھرا کر لے آریس اوہ نمہ تیرا او مذاکرات کامیاب مذاکرات کامیاب کیلو میں سات لاکھ لگو لوگ نا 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 غلط غلط نا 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 سوری نا نا شاٹ وارسا چار رنز زبردست شاٹ چار رنز مس فیلڈنگ سلمان شاہین سکور 88 ڈے خطرناک فیلڈر دے اور یہ اوکے چھ دو چھکی لاڈ دی سکور 88 جائے نا تاس ویزی آخر ہے اس پتہ نہ لگی ورے جا والا سنے میں روڑائی ہاں مذاکرات کامیاب تھا تمام انہوں نے تیرا واپس شاٹ یار چار رنز 88 88
دی وارس وشلو ہے 38 ہاں وارس خان چے 38 باندې موجود ہیں بہن میں 92 13 اور وش بھی 13 بہن میں 13 13 او دا مذاکرات کامیاب وشلو یار سفلر الیکشن دا ریلی پکار دی یو وڑ نگ دا لگا نا بہن میں تیرا بہن میں تیرا ست ست اور پاتی دی شاباش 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 شیدے شابا بولا سر کی دادا والدنا اکثر لگائی سلمان شاہین یو آسان کے او دو چکی باودر عنایت بیٹسمین چھ دے عثمان عثمان سکور بہن میں بال پنجم وکٹ پر بہن میں مندے آؤٹ عثمان آؤٹ کلین بال باودر عنایت زبیرا نیو مین زبیر خان زبیر تعلق چھے چھانجل سر سکور 96 بائے 96 مہاد عرف خان اگر روپیہ واچو گوزا اگر شیک بیٹری گوزا اگر تے اپ جاتے ہیں دیکھ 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 دی
بل کله کې ویټری خان دی ونه خان دی آرام آرام خان دوه دوه خان دی پره خان دی پاسه نه نه دغه دی کې وای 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 ما زو فل بشنه با ولګیدا کلاڑی مانے بال کو لگی دو آؤٹ ٹول امپائر بھی اڑ دے دو کلاڑی یو فیلڈر والا خواہ تھا لاڑ اس پہ پتہ لگے دا سیچر کی گئی سر صبر اوکھا دادی مکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم باؤلر عنایت بیٹس مین بولنگ کے نشان پر سامنے پھول لا کلاڑی شارٹ پیچ گیند کے لیے کی بار شارٹ کے گیند سیدھا لانگا کی شارٹ گیند باؤنڈری پار کرے چار رنز اس چوکے کے ساتھ سکور بتاؤں گا سو سو ہنڈریڈ پورا ہو گیا کزی بانڈا کلب کے بہت خطرناک میچ جاری ہے بولنگ کے نشان پر 88 نمبر شٹ والا شارٹ پیچ گیند کے بڑا شاٹ فیلڈر کی موجود ایک سنگل کے موقع دوسری سنگل کی امپائر کے اشاریہ نٹ آؤٹ ایک سو ایک مان دیش پگم کھلاڑی دیا وقت آؤٹ شاہ دیکھو زبان ڈا سلطان رن آؤٹ زبیر رن آؤٹ او مکو رے بولے میت پر نقشے اڑول نہ بولے الٹا کڑی دا الٹا کڑی دا شاباش سکور ایک سو ایک 101 زینو سڑیا تھا ادھر ہوں کلاڑی بہت غصہ آ گیا اس بندے سر رکھا گو فیلڈنگ نئے والا بولر رہا اشیت ڈنڈا 76 نمبر شیٹ بٹ نیو مین عمر خطرناک کھلاڑی ہے ثابت ہو گیا ورس مر کھڑا کاٹو تیسی سپن نشتی نمی میچ ہوئی ہرلی میچ مر آخشی نمان سائٹ ہے لکھا کھنی تیز اور ایک ادا سب مزے کے دیو گاڑ میں نے اولیا ہو گاڑ میں نے ٹارگٹ صحیح کر کے نقصان مزے ہو چکا چکا شاہ دا اے آجی بھی لڑ اوئی گان فو فو نو سکور 103 داو او شینسیو رستڑے استڑے سٹیم نہ دیکھا مت بچیا ایک بار بولے بول ٹیم میں جو 16 ہو گیا مکان جو کہ مون دسو سو دګم یو ویډیو خېل خو نه دغه دغه بولینګ کې دی نیوزیلند بیټسمن چې راوځي یلا دغه بیټسمن خپل راوځي میډ اف کې چې یا راته دغه چې راوځي کنه هغه نه جوړ شي
هغه شاټ لګنا دې ځان مشکل کده بوت منده وي دا کنه قسمت ته هغه دې کتنه بریټلټ ته کتنه هغه سٹوک مر سالو ته دې ډبل لګو دې چکو خبر نه کوته ګاډي وره کې شي و بول نه کې شي و دا خو دا خو دې ولې ډون نه ولې دې یو بل کې شو دا بالاجی چا دا کې بنگلور ټیس کې بنگلور کې کرخان پټانو کرخان پټانو بوت منی سٹاک بوت ته بوت منی شابا شابا شاباش بٹی شابا مادی مادی میڈیا کی کتا دا زرا و زبا سرا اور فیما ها او ڈینجر مین ما سان غرفے بارود او اے ما سان غرف بارود او مجرب خان شاٹ ہوئے سکور سو شے ستا آوارا پانجا آوری پاتش لے سکور 107 پانجا آورو کے 107 رنزی او چی اوڑشی دی وقتی سلطان چی ایک سو ست دا سلمان سلمان یو دغه دغه چړیا آی عمر باولر دے محسن بیٹسمین چھ دی عمر عمر تارو چھ دی چانجل سر دی شاٹ او درے فیلڈرانو پا مینس کے او درے وڑا سینئر جوے جبران سلمان شاہین او بہنواز سکور 108 وارس ملکال چھ دی 45 بندی موجود دی وقت کے شاٹ چار رنس زبردست شاٹ چار رنس سکور 112 دنش مار کتو وارس خان 48 48 بندے دی وقت کے وارس خان ملکال موجود دے صحیح راؤنڈ شروع کیا نا اگر بولا رہا یو گھنٹہ دیگه دا ختم شیخ ہاں 30 منٹ روشل یو انس ختم شیخ
دې بس پټکټر راوځه بلان نه دخایې بالکل هغه وینم سې نو دا مړه دما ویو ما د کوو ما خو بس ته چټکړ ویو اوس اوس نن لکه چې وب دلور کې بس روان باران سره یو دم او یازی سلمان دی بخنواز دی جوید دی سلمان دی کنه راځي بل چا بل څه دی ښه نه انځي دی سلام حسینا او حسینا سلام تواز وکړه 112 بر راشه اکاس بیٹنگ روان دی نشتی بل سوکیرا Forty-nine. سکور 114 16 اور مکمل 116 باولر دی اجاز سجاد سوری سجاد سلام گوگلی والا راه اوس تو گوگلی دکم گوگلی وو پی دنا موسا چی کنا جسا شاندینو یقین میں نراغلی اگر اگر لولن معلومی کی شابہ شابہ سلمانا تیم دیر لڑا Ha
Score 115. وارس بالکال په 49 باندې اوټ شو و مې ګل شه دې په 114 باندې اخ سي ټول به و اے نه خلک یې اے بیٹسمین نوم سے دے اسد اللہ کا دادا سلام ہاں سات اوٹ شو چودہ پندرہ سکور 115 اور نمبر 17 چار رنس سکور 119 لگے خان سے گیٹ آؤٹ اوار مکمل سکور 119 17 اوار مکمل شلے اینے باودر چیدے فیصل کما عنایت دی بخنواز جو جبران دے فیصل دے اجاز دے بٹی دے محسن دے شاباش شاباش ایک سو بیس دستہ دے بارہ کھاتا ستا ستا
دشہ بھائی جی جا نیو مین این جی اگر بزن کا کہو اگر تا چل رہا ہے اگر اشیل کو اگر کا چلا وہ تقریبا گھنٹے نہیں جاتا اب بزن لا اب صرف جو میری ویڈیو آواز کو میچ گیم کی ہے شو اگر جو پدی جوڑ تو میں کہوں میں جوڑ کو میں اپ کو میں ہوں اپ کو دا دا نو سے بکن دا دا هغه تا وایا او سکرین من ریکارڈنگ کا دای کا میټه आवाज نه ځګل دا کمیټو شی من دا پای غاره بسلې کړم یوه او ای دمر څه څه کې ما دا چل لګنه شاباش شاباش لاسٹ وکٹ سکور 121 اٹور سی بنو لاسٹ پک ہاں شاباش زما ما زرا زرا دا لاسٹ وکٹ مبشر ہاں لاسٹ بل بورڈ دا زویل چلی دی لګا نه یو غا سه چلی دی خدغا دغا دغا زیغه و دا مونږ ته ته فاده فاده پته و سکور 122 لاسٹ وکٹ اور نمبر 19
سکور 123 نه 19 وان ور دی اے ور دی گو بس تو جاوید جبران